اوس موږ راورسېد زریلا دا ځان سامان کوزو ان شاء الله پاسه به کیږي ملګري لګیا دي سامان کوزي او په شو دې زه هڅه کوم سامان کوزي پروګرام بل څه لمو پاسه کوو تاسو وګورو دا انځرای دا انځر دا اتیار بنا غور زای زکه چې ورګور لار اور اسید ان شاء الله زنده باد دا غور دا غور غوري ني سلطان خان زنده باد رنګ مامل میرا زنده باد بڑا زنده باد خیبر زنده باد دلچسپی او سپورټ ټیم کنه هغه د سندون صاحب ډیره شکریا مونږ ته کوو شیر بدر صاحب دی دا انځر دی تنګي انځر دی سپیشل انځر دی
Abdul Hak Abdul Hak Namada. Sabak we are gonna.